قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا علي بن مسلم بن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم إنما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم او دنه مګینیم د کجورو پاڼې وې حجو وبه قال حدثنا ابو الخطاب زياد بن يحيى البصري قال حدثنا عبد الله بن ميمون قال اخبرنا جعفر بن محمد عن ابيه قال سئلت عائشه رضي الله عنها وعنهم ما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتك قالت من ادم حشره ليف وسئلت حفصه رضي الله عنها ما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتك قالت مسحت نسني دا کمزورې سادهوي ټاټ په د سوتلې نه جوړاو او مطلب دا چې کمزورې شړې یا کمزورې کمبل لوسنی حیثیت دینې رابرا لوسنی حیثیت دینې رابرا پکو هغه بوده کېده نو یو شپه مې لو سنیته 4 سنیات تسلل برغه يكونوا او تقوي او فقوي د نبی رسول الله لپاره درو په سره یې دوستي هدا څنګه ساده ماده دی راځي خدای کړی کیږي دا څه دی چې دا د یوسف سره شو ما فصنيناه بأربع سنيات فلما أصبح قال ما فرق الليلة ما تكب بستر جولي بيغاش قالت قلنا هو فراشك وما استاذون بستر دي إلا إنا صنيناه ب4 سنيات تبرغ كلمة قلنا هو أوطأ لك قال ردوه لحالي ذو الحال ومسكه ولي وإنه منعتني وطأته صلاتي ذلك وطأ مال نقول الطوي أو دلت وطئنا پوستوالي مراتي دغه پوس چې سړی په مال کې پکې سمړي سوالات نه وې سمځيږي او فډیر باندې راغله ډېر خوب په پیوګه خوب رانه پوس نو نرم ډېر خپه مال شو نو واپس یې کېدو نو پیغمبر مبارک په سعادت سملاستې ده او په برابر سره ورغه نه کوم ټول غټو کومو باندې تاسو بستر وشو باب ما جاء في تواضع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا احمد بن مريم وسعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تطروني كما اطرت النصارى عيسى بن مريم انما انا عبد الله فقولوا عبد الله ورسوله. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا سعيد بن عبد العزيز بن محمد بن انس بن مالك رضي الله عنه وعنهم ان امراه جاءت الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت انني اليك حاجه فقال اجلسي في اي طريق المدينه شئت ان تسالك. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا علي بن مسلم عن مسلم الاعور عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المريض ويشهد الجنازه ويرفع الحجاب ويجيب دعوه وكان يوما يقول لك على حمار مخضوب اللحم وبه قال حدثنا واصل بن عبد الله الكوفي قال حدثنا محمد بن فضيل عن الاعمش عن انس بن مالك رضي الله عنه قال او بخار د پاسه ځل پروت دی د کجورو د پام باغی رسول الله ما شاء الله شابه. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع الى خبز الشعير ولهالة سنه هذا بغړې لټل چې ویلي کې دا غینا شی ودی بغړې وای واسکا ويجيب دعوه من شابه. ولقد كان له درع عند يهود فما وجد ما يفكها حتى مات. وبه
قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الحفري وسفيان بن الربيع بن صبيح نازل بن ابانا عن انس بن مالك رضي الله عنه قال حج رسول الله صلى الله عليه وسلم على رحل رسل زور وعليه قتيبة يصعدان ببروتو إذا سنور درهم برابر فقال اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا عفان قال اخبرنا حماد بن سلمة عن حميد عن انس رضي الله عنه قال لم يكن شخص احب اليه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وكانوا اذا راوا لم يقوموا لما يعلمون من كراهيته لذلك. دا نجي القيام مكروه دينا پیغمبر مزان تا قدرت الخنقار في نفسه قيام دا احمد النبي فاطمه رضي الله عنها بوتوزري علي بوتوزري حضور پاک بوتوزري تلك روایت او قوم الى سيدكم وغيرها دا به ذاتي بدګان ځان د پاره چې ما خلک کولی ودري شابه دې توازو به کولا شابه به قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جابر بن عبد الله توازو کې رواه قال عجلي قال حدثني رجل من بني تميم من ابي هاله زوج خديجه رضي الله عنها وعن ابن عبد الله يعني من ابي هاله عن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال سالت خالد بن ابي هاله وكان اصحاب رحيله النبي صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت شکل داغی صفت بیکاو او ما دا بخوا ان یسفلی منها شیئا جمولتی ممت صفتو کی فقال کانتم فخمن ما دا تمخ کیویلو کنا فخمنا مراد دانا چگنی وجود خاطو معظم عظیم الشان مفخمن تاکید دی یتلألأ وجهه تلألؤ القمر لیت البدر مخ پیدا سرنا کولا لکا قمر چی دا سواردسمش پویا سنپلقی کی وذكر الحديث بدون قال الحسن وحسن فكتمت على حديث بن مامان ولدلو وذا حسين مثل زمانه پټکړو ثم حدثت بيا حسين دوي فوجدت حسين ولد سبقني اليه هذا زمانه مخي وتسقط کړو اغم مامان ولدلو وسأله نسوال کړو حسين هو د ماما زمانه كما سألته عنه ووجدته حسين بأمنت فسأل أباه وقد قلت علي نم تپوس کړو ما د پلان نو کړو وقد علي نم کړو ها دسه هغه دالوسو د دخول د نبی عليه السلام مدخل مصدر می کور ته داخل بشودن نه سحالو مخرجه خروج د جبال و سحالو شکله نو فلم يدع منه شيئا نو یو شی امتنو پرېخي ما چې د ماما نه سوریدل ټول راته وي قال الحسين فسألت أبي يعني تدخل النبي السلام يقول طبعا سبب فقال نو عليوي كان إذا أواد يقول بندو إذا أواد ربا نقول منزلتا قرطا من جزء دخوله 3 أجزاء ندخول بدري سيكا جزءا لله تعالى يو إسبع الله لمرة الله لسر باقي كبه منسك وتلاوت بيكو عبادت بيكو یو جزء لأهله بالأهل دا أهل ضروريات بيكو لكل وجزءا لنفسه يو حسب زان لكلا يو الله لعبادت يو أهل ضروريات يو زان لك ثم جزء جزءه بيا أخبر سجباوا أبي تقسيم جزء يقسم بينه وبين الناس أبي تقسيم بينه وبين الناس نسبه زان لك فقير وروتيش وبلسة أو سبع خلق لورقا ويرد ذلك بالخاصة على العامة نردو بيدغ حساب وخاص وعام خاص وعام سر خواص بيرا مختلف قولتا ناغيتا بخبر كولي إذا عام تورسوه دغه یو حصہ چې دا ځان له پرې خوا نو هغه به نیمه کړه نیمه کې به روټه او با وغیرہ او نیمه به سکړه رد کوله به په خاص او عام خواص به مختلف هغه ته به ارشادات ورکول جام متوای ولا يذخر عنهم او ذخیره کو به نه عنهم د خلقونه که خواص دي که عام څه شي چې سبع لکه بیانول به وكان من سيرته في جزء الامه خوی د حضور پاک په جون د امت کې به امت له کامه سوال کړي وا اغسو ایثار اهل الفضل باذنه اهل الفضل به ورکول باذنه فاذن پیغمبر اغیله به اذن ورکاو لکه ابو بکر شو عمر شو عثمان شو وایي په خبر او بیا سره
بإذنه وإذن د پیغمبر د په اجازت باندې وقسمه او په قسم د پیغمبر تقسیم به مخبل او چې څوک مخکې کې څوک وروسته کوي على قدر فضله في الدين فمنهم څوک ذو الحاجة څوک ذو الحاجتين څوک ذو الحاجة حوائج فيتشاغل بهم ځان به هغوی سره مشغوله ساته چې دوی حاجتونه پوره شي او خفه نه شي ويشغلهم او دا خلق به مشغوله کوه فيما يصلحهم فهغه څیز کې چې د دوی اصلاح کوي دین به ورته ښه کوم ځای کې دی فيما يصلحهم والأمة چې د دوی استوجه د امت استوجي من مسألتهم عنه او د سنه د سؤال د خلقو د پیغمبر مبارک نه دی وخت تاسوونه کول د نبی علیہ السلام و اخبارهم بالذي او پیغمبر په خبر ورکو په هغه چې یوبغي چې د خلقو له مناسب وي او بیا به فرمایي ليبلغ شاهد منهم الغائب او فرمایي چې ابلغوني ماذا رو رسوي حاجت ته هغه چې طاقت نه لري د ابلاغ د حاجت تاسو راته رو رسوي فإنه من أبلغ سلطانا فأشاد حاجت هغه چې طاقت نه لري د ابلاغ د حاجت ثبت الله قدمه يوم القيامه ولا يشرع عنده الا ذلك او پیغمبر سره ذکر نه کېږي چې مردادي خبره خلکو به پلان کې د ضرورت دی پلان کې دا ذکر وکړي ولا يقبل من احد غيره او نه بقى حضور پاک دی او قصد علينا علاوه نور خبره غیبتونه به کې نه کېږي يدخلون خلق وداخل ذل حضور پاک روادا طلب کوون کې د خیر ولا يفترقون او نه بجلا کې د خلق د حضور پاک نه الا عن زواق مگر د زواق سکه به کړي او سکه نه مراد د روړې سکه نه مراد دین به دې کړي يخرجون خلق به د حضور پاک نه وتل ادله على الخير دلالت کوي چې په خیر او خیر به ځکه خلکو ته ورسو قال فسألت عن مخرجه إذا كنا بلغ سمعكون كيف كان يستوم به قال كان ثم يحضر اللسان جبب ساتلا إلا فيما يعنيه مگر فأغسل كي جفايدة ورقائي بفايدة كي بجبن استعمال ورق ويؤلفهم صحابة بيزان تراجمة قول ولا ينفرهم او داغين تنفرت بينا بيدا كاو داغين بيزان نجدا كاو تاتي خبر بينا كون داغين نفرت بيداش ويكرم كريم كل قوم دهر قوم دا مشر عزت بيكاو ويوليه عليهم او دا كريم دا قوم بمشركاو بدي قوم بعد يولي واليكاو بهو لكريم فر عليهم بدي قوم ويحضر الناس او خلق بيراول دا ګنانا ويحترس منهم ځان به د خلقونه سات يحضر الناس بلا معنا کولی شي ځان به د خلقونه سات ډیر ګډوډ به نه کو او ځان به سات يحترسو يحضر يومنا من غير ان يتبع بغير الذين كانوا يختبئ على احد من احد منه بشرته دا څه به نه کوی چې کو سره ناسو مخبه دیواره تشر به نه کو څو به نه خبره من غير ان يتبع بيد الذين كراهون غالي على عن احد منهم بشرته ولا خلقه نبي كان مخرره نخوي ويتفقد واصحابه لمنظور تفقد بكو تفقد ستويلي معلوم مندل لما قال الشيخ ولي نشتا وسؤال بكو دخلنا عما في الناس بالكل معلومات ويحسن الحسن اجاب فكر وكذا تحسين بكو او تقويت بكو او يقبح القبيح ويوهيه القبيح بختمه كمزور كوبه وهي كمزور معتدل الامر ونفق افراط ونتفريد غير مختلف من جاسر اختلاف بيننا او لا يغفلوا كان ميزانا من غافل كون مخافه ولي يا بخلق غافل شيء ارجع بالتفوز قولا مستمع او خلق بيستومان شيء لكل حال عنده عطاد لهر حال وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم سامانون لهر حال سامان في چاہتا الصدر وتداغي برابر وسرو لا يقصر وتاهي بنكي ده بمجلس حضور پاک ده حقنا ولا يجاوزه ده حقنا جاوزه جنك الذين يلونه جكم خلق بحضور پاک تنجديو ده خلقنا أبغور ده خلقنا أفضلهم عنده أفضل ده خلقنا بني ده حضور پاک سوكو عامهم نصيحة كده خلقنا بعامه بغير باهي كتاب كتاب مسلمان ده خير الرسول او اعظم بدل خلقنا بنيده پیغمبر په منځله کې احسنهم موازاتا ومؤازرتا كل ده خلقنا په مواسات خیر څنګه مؤازره ازر مضبوطوالی ته وي
چې چا به یو بل سره خیر ښېګړه کوله یو بل به یې مضبوطول دا به په منځله کې اعظم وسألتم عن منزله وقال كسر لا يقوم ولا يجلس إلا ذكر الله فكي ناستم ده خدای ذکر کپاسېدم ده خدای ذکر وإذا انتهى إلى قوم أو چې یو قوم له ورور رسېد جلس حيث ينتهي کې ناستېده به هغه ځای کې حیث مکان دی د مجلس به منتهي چا په وګړو به خدمونه نه اخیستل فقال ويأمر القوم به أمرا موجودا سکوي يعطي ورکو به كل جلسائه بنصيبه هر یو دا جلساؤنا حساب دا مجلس دا یو سره به خبرې کولې دوه ته به تعرض هر یو ته به داسې توجه ورکوله چې بس هر چا به ما سره توجه ده لا يحسب خیال به نه کوو هم نشین د حضور پاک چې یو کس اکرم دی په پیغمبر مبارک باندې بدل هر چا به چې زه به اکرم یم خلاصه شو خبره من جالسه من مبتدا دی هغه چا چې په حضور پاک سره مجالسه وکړه او فاوضه یا به سره په مجلس کې شریک شو په یو حاجت کې چې ما دا حاجت ولګا نو صابره دې په خبر شو چې پیغمبر به صابر من جالسه صابر لو په تر کې ناستو پیغمبر به صابر او جانب ته نه مجلس دا ټول چې سړی لا او من فاوضه في حاجت چې په سره په حاجت کې شریک شو نو صابره پیغمبر به صابر حتى يكون هو چې سړی به منصرف شو ترتوب أغانو سري پیغمبر مدینه ومن سأله حاجته لم يرده نبي وقوض سليم مگر فحاجتها جب حاجت بيرسوه أو يا بمسؤول من القول كحسب وسننو فأحسان نرم حبر بيوتو قد توسع الناس فراقي والقري وخلقها بسطه وفراق وعنسر بس فراقيته وخلوقه كي خلقه فراقه بسوار داسه ودخلقه فراق لا وسوال عنده في الحق عقول بحق برابر ذلك يوم ده حق خيب بلزان خيب مجلس بمجلس ده علم وده حياة وده صبر وده امانت لا ترفعوا اوازونه په مجلس کې نه پورته کېږي ولا تؤمن فيه الحرم او خلق عزتونه په کې نه لوټ کېږي بچا په تهمتونه نه کېږي ولا تنسى فلتاته د مجلس فلتات بنخوري د فلتات په کې نه لکه مجلس کې چې نه سغلته وغیره دا بنا خورېده بس په مجلس کې به شي پاتې شو متعادلین خلق ورته برابر وټول ويتفاضلون فيه تفاضل به په مجلس ته حضور پاک په تقوا هغه په کې افضل او متقین متواضعين بقول مجري يوقرون ما او په مجلس ته حضور پاک کې د مشر توفیر او او رحم بكم بل المجلس الصغير ويؤثرون او ذو الحاجات ببركه ويحفظون الغريب او الغريب خيال بساطه فمجلس له ذو الفاق شبه وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عبد الله بن بزير قال حدثنا بشر بن الفضل قال حدثنا سعيد بن قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو هدي الي قرآن لقد وخذوا راجل الدم قبلهما ولو دعيت عليه لاجبت. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان محمد بن المقدري عن جابر رضي الله عنه قال جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس براكب بغي لما بغل سور فقتل ونبي رضوان اعلى استويها. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا ابو نعيم قال حدثنا يحيى بن ابي الهيثم بن عطار قال سمعت يوسف بن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف واخذني في حجره ومسح على راسي. وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا ابو داود قال حدثنا الربيع بن صبيح قال حدثنا يزيد بن رقاشي وعن بن مالك رضي الله عنه قال نلقي خوض يوسف نمر عبد الله بن سلام لوي او دې غي کې کېنو ما په سره لاس راځو دا وځي ان النبي صلى الله عليه وسلم حج على رحل رفد ويورحل بالا اجاوه اذا كنت پاسه پروتي رستو او قديفه قلنا نرى سمن او استفلو كلام هم دې سرور درهم سمن مندل ولما استوت به قالت لبيك بحاجة لا سمة فيه ولا رياء. وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر بن خالد البناني وعاصم الاحول انس بن مالك رضي الله عنه ان رجلا خياط دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرب له فرجا عليه دباء وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ياخذ الدباء وكان يحب الدباء. قال ثابت وسمعت انس رضي الله عنه يقول كما صنع لي طعام اقدر على ان يصنع به دباء الا
صالح صنعا. وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاذ بن صالح عن يحيى بن سعيد عن عمرة قالت قيل لعائشة رضي الله عنها وعنهما ماذا كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ قالت كان بشرا من البشر يفلي ثوبه. يفلي ثوبه بدل باقولا يفلي خديته وجسبجي بجي قول طبعا جو سبجي ني ودا صابينا بدا خصوا شكل الكون والمسيح ويحلب شاته وشاته له مقبل الاشياء نها بيبيان دي دول ويخدم نفسه وذات خدمت مقبل كره لا بيسمى مقبل كره والقبر الى مقبل بكره ما شاء الله شابتي ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم ظاهري جسد وصخر حميد بينك وبه قال حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا ليث بن سعد قال حدثني موطن الوليد بن ابي الوليد عن سليمان بن خارجة بن يزيد بن ثابت قال دخل نفر على زيد بن ثابت رضي الله عنه فقال له حدثنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ماذا احدثكم كنت جاهلا بسبب بيانه كما وضرورين ذيك والنيو وكان إذا نزلت وحي بنازل في مال بيروليك فمات بيستاذلك وكتبته له فقلنا إذا ذكرنا الدنيا كمنبر الدنيا ذكرنا وذلك وإذا ذكرنا الآخرة ذلك ذكرنا وإذا ذكرنا الطعام ذكر معنا وكل هذا أحدثكم عن النبي ذكر النبي شابه وبه قال حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن زياد بن أبي زياد عن محمد بن كعب القرظي عن عمر بن العاص عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على شر القوم يتعلقهم بذلك فكان يقبل بوجهه وحديثه إقبال بينكم ومخوف وخبر وأشار شقوم وخلاف سر وغلب التوجه والقول الذي تعريف بذاك وبذي فكان يقبل بوجهه وحديثه عليا وما بإقبال أو مثلا بخبركم حتى ظننت ماذا قمانوا فجرون اللغوة فقلت ما بيادت وأنا خير أو أبو بكر فقال أبو بكر قلت أنت قماناني تدرجون نقول تاسي بأرجع ترى نفسات فقلت يا رسول الله أنا خير أم من قال عمر فقلت يا رسول الله أنا خير أم عثمان قال رسول الله فلما سألت الرسول مصدقني لشيء ولو وددت أني لم أكن يرجع تنقص بنبي في الخبوة لكما تمزان تقولون والأخكار وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان الدبعي عن ثابت عن انس بن مالك رضي الله عنه قال خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي اف قط وما قال لي شيء صنعته لما صنعته ولا لشيء ولا لشيء تركته لما تركته وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من احسن الناس خلقا ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيء كان علينا من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. سوق بلاد خم مخلوق سوق بلاد يوكاب دي لاغدا بيختونا بدريابك لاغينا جوري صوبها ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان اطيب من عرق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد واحمد بن عبد الله الطبي والمعنى واحد قال حدثنا حماد بن زيد عن سلم العلوي عن انس بن مالك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه كان عنده رجل به اثرة صفرة قالت وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكاد يواجه احدا بشيء يكرهه فلما قام قال وجعل به بعد وبعد بعض المقام نبي فلما قام قال القوم طويل لو قلتم له يدع يرد الكتاسوب إلى زيوان بريد زيوان دار صدق مناسب الخبر والمسيح. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن ابي عبد الله الجزري واسمه عبد بن عبد عن عائشة رضي الله عنها انها قالت لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الاسواق ولا يزيد الصيد ولكن يعفو ويصفح. وبه قال حدثنا هارون بن اسحاق الهمداني قال حدثنا عبد الله هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله عنها وعنه قالت ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده شيء قط الا ان يجاهد في سبيل الله ولا ضرب خادما ولا امرأة. وبه قال حدثنا احمد بن عبد الطبي قال حدثنا فضيل بن عياض المنصوري عن الزهري عن عائشة رضي الله عنها وعنه قالت ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مسلمة مسلمها قط.
ما تر هغې پورې چې حد اکبره نه د محارم که د خدای د محارمو نو بیا انتقام لله غشتی دی. فإذا انتهك من محارم الله تعالى شيء كان من أشد چا پورې به خنده وکړه چا پسې غضبا وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن منعهما. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن محمد بن المنكدر عن عائشة رضي الله عنها وعنه قالت استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا عنده فقال بئست العاشرة ثم أذن له فلما دخل فأذن له القول فلما خرج قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت ما قلت ثم أذنت له القول فقال يا عائشة إن من شر الناس من تركه الناس ودعه الناس اتقاء وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي قال حدثني رجل ممن يتبعني ولد ابي هاله زوج خديجه رضي الله عنها وهم ابن عبد الله بن ابي هاله عن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال الحسن بن علي رضي الله عنهما سالت ابي عن سيره رسول الله صلى الله عليه وسلم في جلسائه فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائما بشر سهل الخلق دائما بشر ستوي بشر تازگی همیشه به مخ خوشحال و تازه با بشاشت قوام نرم خویو لین الجانب او نرم جانب والو جانب سر توي سره ارچا سره نرمی به کوله بخویږي ليس بفوق بدګونو د خلینا غلیظ د ضرورت او د ضرورت نه سخت نو شور به نه کو فحاش کل ظلمانو عیار چا کې غیبونه نه است ولا مشح بخیل نو يتغافل عما كم شيء بينه خدا بيتغافل ولا يوجد پیغمبر نه امیدی نه کیدا جو بورت قومین او به سره پورا بلاته ورپسې شاه قد ترك نفسه ولا يجيب فيه او جواب بيننا ورکو چې کم شي بينه وخت کنه جواب بيننا ورکو بابا رسیدونو کې شابه قد ترك نفسه من ثلاث المراء والاكبار وما لا يعنيه جګړه به دینه به ځان ساتي اکبار کبا او چې کوم شی به پیدا نه ورکولا او تر خلق به درونه باندې کول کان لا یزمو د چا مزمت په نه کو چا غیبت په نه کو چا عورت په نه تل کو خلق دبل نه تاسو کې د څنګه دي بدی په کې وبا سلام ولا يتكلم الا فيما رجا ثواب خبر به هغه شي کې کول چې ثواب امید دی ولا تکلم چې خبر به کول اطرق جلساءه هم نشینو به سره کړه کړه دا سبب لکه په سرونه مارغه صحابه بچو ولذا سكتت كلب حضور پاک چپ شنو بیا صحابه خبره لا يتنازعون عنده صحابه ويوم سره مناظره عنه کله خبر ومن تكلم عنده او چې چا خبره کوله بلې د حضور پاک نور بوده چپ ټول به یو د کله خدای چې په مجلس کې کیږي کنه الله ستاسو کا سوال راځي چې یو بل خبره تقول نه دا تاسو به ومن تكلم جاجب التكلم فبلغ حضور پاک چنکو ذکرو حتى يقرأ حديثهم چې فارغ بشو د خبرو خبرونه نه يقرأ فارغ حديثهم عنده حديث اوله يروبه بچا خبره شروع کړول مجلس کې ومقه خبره چلی ده هغه بحث يضحك مما يضحكون منه صحابه وذكر سيدنا ذهب حضور پاک باندې او تعجب وکاو مما يتعجب او صبر وکاو د مسافر نه جفوت سخت دي مسافر باندې سی براته سختو هغه سره به صبر وکاو فمن فت خبر او مسوال نو ودا مسافر هغه باندې سی بلا خدای مال الله نه خدای کوم درکړي او ساده اعتراف حضور پاک خواند حتی ان كان ان مخفف ده مستقلنا لجبير شاب مقدر ان مشاهدانه هو اصحاب الپیغمبر لا يستجيبونهم دا باندې سیان میرا واسطه حضور پاک لا کدي تاسو کې بدی وسانه کولا او موږ یو ويقول اذا رايتم طالب حاجه يطلبها فارفضوه صلوات ولا يقبل السنه الا من مكافئ نبي قبلوا السنه مگر مكافئنا د جاسيبت په نو زما صفات سو واه مکافی سره بدل خلاصول کې چې سره به خوکړل او بیا به چې صفاتو په باغ او خوشاله ولا يقطع على احد حديثه وجاب خبر نه قطع کوله چې خبر پورا کړه حتی يجوز چې هغه تجاوز وکړو او هغه په ډېر زیات خبرې کولې نو بیا به څه چلو کو یا به منع کړي چې بس ضروري نه بس هغه سره یې مونږ دا ټول استلی
أو قيام يبدو مجلس نفاس سيدنا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم يقول ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. وبه قال حدثنا عبد الله بن عمرو بن ابو القاسم القرشي المكي قال حدثنا ابراهيم بن سالم بن شهاب عن عبيد الله بن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اجود الناس بالخير وكان اجود ما يكون في شهر رمضان حتى ينسلخ فيأتيه جبريل عليه السلام فيعرض عليه القرآن فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخر شيئا لغد. وبه قال حدثنا هارون بن مسلم أبي القمة الفراوي المدني قال حدثني أبي هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعنهم أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله يعطيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما عندي شيء ولكن ابتع علي. ابتع وما والا سمع السبب ده شيء والا قال البيت أخلاص ما شاء الله وما واخذ سمع السبب كان شيء والا وما وضيات كذب بيتي ولا فإذا جاءني شيء فقال عمر يا رسول الله قد أعطيت دلق المال ورفع فقال لا قلتني مكلف كلمة لا تقدر عليه أبدو قلنا قول دعوة إخوانا يوصلي ذا الزوار يا رسول الله إن خرج كوانفه وما يريك ذات العكس أن يقلع وذا بيتك نمسكي جنبي للسلام وعرف البشر في وجه فمحكي تلزقي ما سلسبني خشالة شو أخوال ذا ثم قال بهذا ومرتو أما الدقة ما تشبه شابه. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك بن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معاوية بن عفراء رضي الله عنهما وعنهم قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بقناع من رطب هذا كجور شابه سيد فأعطاني من كفيه كجور تقرير دا قصة زعب هذا بالفاسة بها ويختو فأعطاني يوم كف نكد كالو لسرو ذرويلات فأعطاني من كفيه حليا وذهبا. وبه قال حدثنا علي بن حشر وغير واحد قال وأخبرنا عيسى بن يونس عن هشام ورد نبينا عائشة رضي الله عنها وعنهم أن النبي صلى الله